مور مې پښتنه ده او ابا مې پارسیوان. زه خارج کې لوی سوی یم. دا پښتنه خوا د ما په امیر څه ده ډېر راباندې خاندي. ما ویلې راځه نور خلکو ته به پښتو وایم دوی به څه وایي. لوبیا خو د هر چا زده ده، کوم خاص کمال نه لري. خو دلته ما تاسو ته نن لوبیا پخه کړې ده. وګورئ ما طریقه باندې. مور مې شکر دیګ بخار کې راته لوبیا وخته تیار ایښي وو. زما فریزر یخدان کې مې پرېښودل. دغلته یو سلاطک مایده مې ورته جوړ کړل. لږ مرچ مې ورپکې واچول خو چندان تریخ نه و. خو نه پوهېږم ولې چې تریخ سوی نه و. او دا هم څه د ما د لوبیا چلاو. تاسې څه فکر کوئ؟ لطفاً بیا مهرباني وکړئ راته ووایئ. نوش جان او خدای پامان.